دغه وخت کې د فرعون محل چې کم موسی علیه السلام ورته د الله د طرف نه اتفاق دی په دقه ځای کې چې کم د موسی علیه السلام د کور سره خوا کې نږدې او د نیل په غاړه او چې دې صندوق کې اچولی او د فرعون محل ته تللی و هلته یې نیولی هم په نیل کې نه دی غورځولی د نیل نه چې کم وله جدا شوې ده د نهر نه لکه تاسو ته پته ده د تنګي نه غټ نهر تللی دی صوابع ته تللی دی او د هغې نه ځان دنله شاخونه جدا شوي دي که نه دي جدا شوي دقسې شاخ په دې شاخ کې موسی علیه السلام صندوق کې غورځولی نو د فرعون محل ته هغه شاخ تللی نو هغې کې بیا د فرعون جینکو وینځر اوچت کړی دقه وخت کې فرعون په خپل محل کې دی چې تلل هارون علیه السلام ورته ورورې دا خو شپه ده سهار به ورځو سهار به لاړ شو وی نه د الله حکم کې تاخیر راځي ما ته الله حکم کړی دی او ستا متعلق هم کړی دی راته ویلي دی اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لینا نرمې خبرې ورسره وکړې ستغې ورته مه وایې ولې په نرمۍ انسان په زړه باندې خبره اثر کوي نرمې خبرې وکړې وی ورځو پې څنګه ورځو ته راځه ما سره موسی علیه السلام مخکې دی هارون علیه السلام ورپسې دی او شپه ده او عجیبه ده خود الله د طرف نه مدد ده چې نیغ ورغې په محل څوکیدار پې پې نه شو چې دا څوک دی دروازه ورته کولو شوه په بل ګیټ ورلل څوکیدار ونه لیدل دروازه ورته کولو شوه په نورو ګیټونو نیغ ځي دی خو پکې ماشوم پاتې شوی دی په دې کور کې لوی شوی دی هغه ته خو د فرعون د املاس دی او د ارام او د ډوډۍ او د خوراک څاک هر څه معلوم دی بس نیغ ورغې څوکیدار اړو پې پوه نه شو چې دا څوک دی او څوک نه دی او فرعون په کوټه درنه ورننوته او د خپې نه ونیوه ویې غړقه چې راپاڅېد وي دا ته څه دلته څه کې ته څوک یې هغه وی زه موسی د شپې د خوبه ده ته تا خو ته ها ته موسی ته د ما کور ته څنګه راغلې خو ماشوم لوی شوی دی ورسره د 10 کالو پورې د 10 کالو عمر دی د موسی علیه السلام چې د فرعون نه تللی دی دا اوس تقریبا 10 کاله څه د پاسه واپس راځي 10 کاله یې بار تېر کړي دي نو فرعون غوسه شو چې ته خو تلې تا خو سړی وژلی دی او همدقسې ورته وویې ویې تا خو به سړی وژلی دی ما ماشوم لوی کړی سړی دی ووژه لاړې اوس بیا رالی موسی علیه السلام ورته وی هغه زما جدا حیثیت اوس مې جدا حیثیت دی انی رسول من رب العالمین د خدای استازی یم فرعون زه د خدای استازی یم الله رالیږلی یم او مبلغک رسالت د خدای پیغام درته رسوم الله چې ما ته څه ویلي دي درته رسوم وانا لک او زه ستا دپاره ګوره د نیک بنده راغلیم نیکي او ښه پیغام در کوم او زه به د ځانه د خدای په خبرو کې امین یم څه دویم دریم ټکې نه کوم ښه په نرمۍ ورته ووایي چې زه په هغه حیثیت نه یم راغلی چې ستا په کور کې د ماشوم لوی شوی یم په حیثیت د زوی نه دې وخت کې په حیثیت د رسول راغلی په حیثیت د پیغمبر راغلیم ستا کور ته او خیر مې دله راوړی دی فرعون که دا خیر دا ته خیر رسوم د ناصح یم ستا دپاره خیر خویم ستا دپاره که زما خبره دې ومنله الله دنه خوشحالیږي په دنیا کې هم په آخرت کې هم بادشاهي به دې برحالي قوم به دې تابع وي اوس ستا په خپل پیسه او په زور او په نیزه او په تور او په فوج باندې تکیه ده بیا به دې سره سره په الله هم تکیه راشي اوس ته دا څیزونه ملګري دي بیا به د الله ملګري شي ډېر په نرمه لهجه موسی علیه السلام لګیا دی خبرې کوي او د هغه سترګې سرې دي هغه خو وایي چې ښه ته ما ته دا خبرې کوې الم نربک فینا ولیدا ته ماشوم موږ نه لوی کړی ماشومان یې دلته نه دی تېر کړی موږ رکوټ یې نه لوی کړی موږ ستا تربیت نه دی کړی تا موږ سره وخت نه دی تېر کړی زموږ تربیت ته نه دی حاصل کړی ته ماشوم نه وې مونږ سره دې وخت نه دی تېر کړی بیا سړی دې موجلی دی زما په قانون کې خو تا باندې د 500 سزا ختلې ده سزای موت ته خو مجرم یې ګوره دا خبرې مه کوه دا خبرې مه کوه دا وړې خبرې دي دا کچه خبرې کچه خبرې مه کوه وړې خبرې مه کوه درنې خبرې کوه دروند سړی ایمان راوړه په الله الله یې ومنه ته خدای نه
خو فرعون برورو نشه اوچتېده او دې باندې زیاته غوسه ورله چې ته د ما د محل ته اجازه ته څنګه رالی او زما کور ته څنګه رالی او زما خپلې څنګه وړقوله زما محل ته څنګه راغی موسی علیه السلام ورته دقې وخت کې چې کله موسی علیه السلام د الله پیغمبري ورکړه او دی ورته ووایي چې الله ګورې فرعون ډېر ظالم دی په مې بدل پورې دی د قتل هسې نه جنجال جوړ نه شي الله وی دا کونټی به غورځی تا له داسې شی ما درکړه چې د فرعون پلار هم غږ نه شي کولی ستا سره داسې وستره زه دې هم که نه الله ورته وایي الله اکبر زه درته ګورم زما د سترګو لوند دی الله وایي الله داسې سترګې نشته لکه که زمونږ په شانتې زما د نظر مخکې زه درته ګورم هېڅ فکر چې ونه کړې ځه ورځه پې بس خو چې دی نه صبرېده او موسی علیه السلام پوه شو چې دی خو اوس پولیس یا خپل فوج ته وایي یا ما له تکلیف راکوي خبره پې اثر نه کوي نو کونټی غورځوله فالقى عصاه فهي اذا هي ثعبان مبين چې کونټی غورځوله یو اجدها ته جوړه شو څومره اجدها ته جوړه شو الله اکبر داسې اجدها ته جوړه شوه د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه روایت دی چې یو میل په لکې اوچته ودرېده یو میل او خولې څونه وه د دواړو جامو په منځ کې 80 ګزه فاصله وه 80 ګزه او تک سور او شین رنګ یو دا په تفسیر کبیر کې هم شته خازن کې په مظهریم لیکلی دي او زمونږ د حیواناتو یو کتاب د حیات الحیوان هغې پکې لږ نورم زیات خبرې کړي دي لږې غوندې زیاړه او سره او زیاړه وه سره او زیاړه راک او په لکې ودرېده او د دواړو جامو منځ کې 80 ګزه فاصله او یو جامې په ځمکه کېښوده یو یې د ده د محل په دیوال کېښوده بس د چې وکتل د ټیزونو باران شو او چې څنګه دا خپل شکل دی مار وخو فرعون ته څنګه نو بیا څه چل وکړو بیا دا خوله راوچته کړه او د محل ته ور مخامخ کړه دا غون محل دی په دا خوله کې راوچتو او ناګانې ګواښ وکړه په فرعون پسې چې ګواښ یې وکړه غری وایي را ټوپې کړې د هغه خپل تخت نه د موسی علیه السلام دی خوال راغی موسی بچ مې کړه زه راته نه وایم سم شه که نه بعضې علماو زمونږ لیکلي دي دستونه یې وکړل 6 نو بهر کې د هغې ټیک ده د یارې نه سړي نه غول بیږي یاره چې په سړي راشي نو غول ته بیږي خو دا 6 او 6 زما ذهن ځکه نه هلي چې هغه وخت کې څوک و چې دستونه یې وله شمېرل نو ډېروالی عربی کې بعضې وخت یو سړی چاته ویله کوي دا خبره تا ته ما 6 کاره ته وکړو ته نه منې نو 6 کاره ته یې نه کړې مطلب دا چې ډېره مې دی تا وکړه ډېره مې وکړه نو ډېر دستونه ممکن ده کړی به وي ځکه دومره غټه اجدها و چې وي زما د مقابلې دپاره نو ده باندې به څونه هیرون اوس هم دا غټې اجدهاګانې شته ټیک ده چې دومره غټه اجدها نشته خو تاسو د حیواناتو دا کتابونه وګورئ تاسو ته پته ولګي په دې ځنګلونو کې د افریقې او د امریکې داسې اجدهاګانې شته چې غونډه چیلې په خوله کې ونیسي او تېرېږي چیلې انسان نیسي انسان په خوله کې کلک ونیسي ځان ته یې ورو راکاږي نو تېرېږي غونډه انسان نو چې ده باندې ګواښ وکړه او دا خولې ور مخامخ کړه در او دانګل او امام رازي رحمت الله علیه په تفسیر کبیر کې لیکلی دي دا د هغه تفسیر کې لیکلی دي چې دومره چې کوم خلک راغونډ شوي په هغوی دومره هیبت راغی چې زر کسان خو د بغداد نه چې یو په یو ورځه او بل په بل ورځه او بل په بل ورځه او بل شو 1000 کسان خو په هغې کې مردار شو بس چې کونټی موسی خدای ته وګوره خبره کو مذاکرات کو جوړه کو شیر او نیسا مار دی په جنجال دی واړولو موسی علیه السلام فوراً کونټی ته لاس لري واپس د خپل امسا جوړه شو لاس یې ترخ کې ورکه او بار راوویسته داسې رڼی کوله لکه دا
سپومې او د ستوري ده نور په شان رڼا شم کېده او بیا واپس پترخ کې ومنډه ګریوان کې ومنډه واپس لاس سم شو دا دوه نښې مې دي معجزه ده فرعون ورته وی ما ته څه د پیغمبرۍ دلیل او نښه دې شته که نشته وی دا مې نښې بس فرعون هوښیار و چې ده سره دویمه نه کېږي اوس که دویمه هم خو مار دی اوس که یو کلپ یې راکړه خو والله که مې پته مو لګي وی داسې کار کوم موسی لږ مهلت ته ماله راکړه مشوره کوم دې کې بار بار میټینګونه شوي د موسی علیه السلام او د خو فرعون پوه شوي دله زه لاس نشم ورچولی دونه خو فرعون ته پته ولګېده چې دې زه ګرفتارولی نشم د ته لاس هم نشم اچولی د پسې فوج هم نشم لیږلی د پسې پولیس هم نشم لیږلی ځکه چې دومره اجدها جوړېږي چې هغې خوله اتیا ګرځي نو څونه کسان به په حال وخت تېروي ده سره زور نه کېږي خو څه طریقه جوړو چې څه چل ول جوړ کړو ځکه ده به څه وی فرعون وی انا ربکم الاعلی زه ستاسو لوی خدای یم راکوټ یم ده لوی خدای او د خلکو دونه په ده باندې اعتماد او عقیدت و چې زه درته نشم ویلی ګورې خلکو به ورته خدای وی سجدې به ورته کولې عقیدت وره د خلکو له به پیسې ورکړو دولت به ورکړو مال به ورکړو سره به ورکړو خلک یې خپل قوم ښه خوشحاله ساتلی و ما د مصر په عجیبګر کې د فرعون بوتان ولیدل واړه واړه بوتان یو لیشت دوه لیشت دی یو پوټ دوه پوټه دا پراتو ځای په ځای ملګرو ته مې ګوره دا هغه بوتان چې د تقریر کې وایم چې خلکو د بوتان ساتلي او په کورونو کې پراتو سجدې به یې ورته کولې یو پوټ د پیتلو د تانبې بوتان د اوسپنې بوتان د سرو زرو بوتان او شکل د یو ځای کې د تانبې او که پیتلو هغې کې د یو ډانچه پرته وه په عجیبګر کې نو ما انیس احمد ته مې بچی وګوره مې سړی ګورې د شکل نه خشته و ځکه هغه شکل د تانبې د پیتلو ډېر خشته او ښکلي مزېدار د شکل نه مخ رونق سترګې پوزه غوږونه د هر څه مزېدار او دلته کې ولا په دې زنه باندې ولا د اوسپنې یو شی جوړ کړی و په دې زنه نو ما کتاب کې تاریخ کې پیدا کړل چې دا څه شو دا د فرنچ ګیره وه دا اوس هم چې بعضې خلک فرنچ نمونه ګیره پرېږدي دا د فرعون نقشه ده دلته یې خریلي په دې یو طرف او په دې بل طرف او په دې زنه د پاسې اوږده پریښي وړه نه اوږده یې پریښي په دې زنه د پاسه نو د ده دغه ګیره وه اوږده او بعض علماء لیکلی دي چې نه دې ګیر خیلی و ګیره یې نه پرېښودله خو چې دی به کله مړ کېده دا فرعونیان نو دی به وصیت کو چې ماله دلته کې په دې زنه د پاسه ګیره کېدی چې زه مرم چې دا ګیره مې په دې زنه د پاسه پرتی نو مصنوعي ګیره به یې وله په زنه کېښوده صرف په زنه اباویزانده وه نو اوس هم د ده چې هلته څومره بوتان او تصویرونه پراته دي په عجیبګر کې د ده یوازې نه د نورو فرعونیانو د نورو بوتانو نو هغوی وله د ګیرې په ځای دلته کې یو موږی غوندې دی ځینې لاندې ویزان کړی یو موږی دی بس بد یې لګي زما وروڼو نصیحت له به ورته فرعون وی مشوره کوم دا کوم هغه کوم نن سبا او خپل میټینګونه هوښیار او فرعون چې ما حوله ته خراب نشي اخیري چې کله موسی علیه السلام پوه شو چې دې خو نو نه سمېږي دې کې نورې ډېرې واقعات منځ کې راغلي دي دا یو ورځ نه ده دوه ورځې نه دي درې ورځې نه دي موسی علیه السلام دمکی ورکړي چې ګورې ظالمانو قوم ته دعوت ته ایمان ورکړی د فرعون قوم ته هغوی ایمان نه دی خو د فرعون تابعدار و فرعون ته خدای وي نو کله په الله پاک وینې نازلې کړي دي کله په الله پاک ملخان نازل کړي دي کله په الله پاک چیندخان نازل کړي دي مختلف قسم عذابونه او چې کله به عذاب راغی نو فرعون به موسی علیه السلام راوغوښته وی ته راشه څه مشوره کوو میټینګ کوو ته د عذاب خدای ته ووایه چې لرې کړي څه چل کوو مونږ څه مشوره کوو کیدای شي مونږ مسلمانان شو دوه قومه په مصر کې اوسېدل یو د فرعون د فراعنه او چې کوم تابعدار خلک او یو د موسی علیه السلام قوم د موسی علیه السلام قوم د هغه چې د موسی علیه السلام د بني اسرائیلو یعقوب علیه السلام 12 زامنو 12 یوسف علیه السلام خو د مصر بادشاه شو
نو بیا پلار یعقوب علیه السلام سره د 11 ورونو مصر ته راغی. د خطیب پاکستان شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب په ښکلي اواز باندې د اصلاحي بیانونو او مختلفو واقعاتو اورېدلو دپاره زموږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او ملګرو سره هم شیر کړئ. نو یعقوب علیه السلام د یوسف علیه السلام سره 12 زامن په مصر کې آبادو. نو دا د 12 بچو اولادو کله چې د مصر نه تلل نو 7 لکه تللي دي د موسی علیه السلام قوم بني اسرائیل. اسرائیل د یعقوب علیه السلام لقب دی، د یعقوب علیه السلام اولاد بنو اسرائیل 7 لاک تللي دي د ماشومانو ښځو او د لویو وړو ټولو سره 7 لکه. نو دا د موسی علیه السلام قوم د فرعون او دوی به د موسی علیه السلام د قوم نه دومره خراب خدمتونه اخیستل چې د حد نه وو. پټي به په دوی کړل، زمیندارۍ به په دوی کولې، ګوړ او چارې به په دوی کولې، لارې به په دوی صفا کولې، د چولیتوب خدمتونه به یې اخیستل، ښځو نه به په کورونو کې کارونه اخیستل. په کور کې دننه به د موسی علیه السلام د قوم ښځو دوی خدمت کو، سړو به ورله بر خدمت کو، ماشومانو باندې به هم خدمت کو، بس دی د غلامۍ په ژوند کې چولې د 24 ګنټې خدمتونه. او زما رونو یوازې دا 24 ګنټې دا خدمتونه نه، د محل کې د ګلکار سره کارونه، د مزدور لیبر کار، دا ټول د موسی علیه السلام د قوم نه به اخیستل. نو بس اخره کې د یو برته صرف ویم یو عذاب به په هغوی په دوی بنو اوسېدل به ګډ لکه خو یو ځل پې الله وینه کړه، ټول هر څه یې ورته وینه کړل. چې وینه یې کړه نو د موسی علیه السلام د قوم د بني اسرائیلو کویانو کې به اوبه وې، دوی کویانو کې به وینه، د هغې منګو کې به وینه وه او د موسی علیه السلام د قوم په منګو کې به اوبه وې. لکه لږې اوبه تاسو راکړئ د موږ ټوله وینه ده. نو جام به د اوبو راډکه، دوستان به مو خپل او تعلق هم یو بل سره. اولته یې نوکرۍ پې کول، کارونه یې پې کول. نو چې د جام نه به د اوبو راډکه د بني اسرائیلو کس او د موسی علیه السلام قوم او د فرعون قومي له به یې ورکو، نو د ده په لاس کې به اوبه وې چې د هغه لاس له به لاړه هغلته به د وینه جوړه شي. تر دې حده پورې بعضې مفسرینو لیکلی دي چې یو کس ډېر تږی و، نو د موسی علیه السلام قومي ته یې وی الی اوبه را وی زه خو در کوم خو تا سره وینه کېږي. وی داسې وکړه خوله کې اوبه راواله او زما خولې ته یې راواچوله. هغه وی ښه. نو خوله کې اوبه راواخېستې د موسی علیه السلام قومي او د فرعون قومي ته یې په خوله کې ور واچولې. نو د موسی علیه السلام د قومي په خوله کې اوبه وې، د هغه خولې ته چې ورسېدې وینه ته جوړه شوه. ملخان او چیندخې او دا عذابونه، او چې کله به عذاب راغی فرعون به دې غلې راغوښته او یې ګوره دا عذاب ته خدای ته وایي لرې کړي، مذاکرات کوو، مسله جوړو. بیا به د خپلې خبرې نه رسته شو، بیا به د خبرې نه رسته شو چې څه وعده به یې کړی وروسته به شو. اخره کې موسی علیه السلام ورغی، دې قوم ته یې نصیحت وله وکړه، وته یې ویې ښځه داسې کار دی، ایمان خو ظالم نه راوړي، یو کار وکړه بس ما خپل کار وکړه، ما د الله د طرف نه چې کوم دعوت و هدله درکړه. ده به کله پیغور وکړي موسی زما بنګلې دي، موسی خو ته خدای سینګ پیغمبر یې بنګله دې نیسته. ای موسی زما لاس کې دې بنګلو ته وګوره څومره ښکلې بنګلې دي زما، تا خو بنګلې هم نشته. لولا القي علیه اسورة من ذهب، که ته د خدای پیغمبر بنګلې هغه زمانه کې به رواج و، د سړو به بنګلې اچول، ښځو د ښځو جدا بنګلې، د سړو جدا. اوس زمونږ جنت کې به هم خدای پاک سړو له بنګلې ورکوي. نو زمونږ طالبان وایي ښه بنګلې به اچوي سړي. نو مې دا ګړله چې مونږ اچولې دا بنګلې نه رسي، خو مونږ سره بلد یو نو بدې نه ښکاري. د ښځو جدا ګړی ده، د سړو جدا. ګوتې سړی او ښځې نه اچوي ګوتمې، لیکن د ښځو جدا ګوتمه ده، که هغه سړی واچوي پې بدې ښکاري. د سړو جدا ګوتمه ده، هغه سره خوند کوي. دقسې بنګړي به سړو اچول او ښځو. نو فرعون وی ما بنګړو ته ته خو کمزورې ملا صاحب یې. اوس هم بعضې خلک مولیان له هم دغه پیغور ورکوي، مړه ته خو زه کمزورې ملا صاحب یې، امامتي کې او موږ ټول عمر د موږ خیراتونو ډوډۍ دې خوړلې دي، او ته به راځې ته به باچا کېږي، ته به گورنر کېږي، ته به وزیر کېږي. دا پیغور اوس هم ګورې خلک ورکوي. دا هغه فرعوني مثال دی چې فرعون به کوم مثال ورکاو. ته پیغمبر مال به دی دولت، اوس پیغمبر سره د مال سره تعلق دی. مال خو ګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي
وی که د دنیا د دې مال عزت او عظمت د خدای په نظر کې د مچ د وزر برابر و، د مچ د وزر، نو کافر له به یو ګوټه به هم نه وي ورکړی. الله په نظر کې خو د مال خو د دنیا د ژوند د تېرېدو یو ذریعه ده، مقصد خو نه دی. د دنیا ډول ډال او بنګړي دا خو د دنیا د ژوند د تېرېدو ذریعه ده. اصل تاج د سرو تاج د سرو بنګړي دا نبوت او پیغمبري ده، هغه خدای موسی علیه السلام له ورکړی ده. بیا ورغې وی ښه بس اخري خبره کوو، جوړه کوو، بس ته پوه شه چې ایمان نه راوړې بلا در پسې ستا قوم، زما قوم ما ته پرېږده چې دا بوځم خپل وطن ته. زما نیکه یعقوب علیه السلام چې د کومې علاقې نه راغلی و، بس زمونږ دا قوم پرېږده، ته به بیګارونه کې و، کمزورې مزدورۍ پکې، او ښځې نر دې راله غلامان او وینځې کړي دي چې څړه دې غواړي هغه پکې، ماشومان دې راله وجلي دي واړه واړه. هغې صبر ته چې د بله جمعه کوم دا پرېږده ما سره چې دا زه خپل وطن ته بوځم. نو بس هغه وایي دا چېرته پرېږدم، دا که مې پرېښود زموږ پټي به څوک کوي، ماله مزدوري به څوک کوي، ماله به ګټې څوک اوچتوي، ماله به نهرونه څوک کوي، ماله به لارې څوک صفا کوي، ماله به ټټۍ دا لښتي څوک صفا کوي، ماله به جارو څوک وایي، موږ له به کټوی څوک پخوي، زما ماشومان به څوک لوبوي، زما د قوم، زما د ښځو د قوم خدمت به څوک کوي. خدای پاک بس موسی علیه السلام یې نه سمیږي کونټۍ ور وویشت. بس اخیری بس تب نور سړیتوب باندې پیل نه شوې، هغه بیا چغې کړې کونټۍ ته ګوتې کا. بس موسی علیه السلام وی بس وی خبر اخیری کوو، اخیری خبره کوو، ته دا شی قابو که، شی قابو که. موسی علیه السلام کونټۍ راوچته کړه، وی څه وی؟ وی داسې زما یو ګومان دی پته، ته جادوګر ما ته ښکارې، او دا پراپیګنډه یې لومبۍ ورځې نه لګولې. نو داسې کوو یو اخیري فیصله بس ما ورته کوو، غوسه کېږه ما کونټۍ بیا ونه غورځئ بیا ونه غورځئ، اخیري خبره کوو. اخیري دا چې زه د دې خپل علاقې جادوګر راغواړم، مقابله ورسره وکړه. نو که هغې وګټله نو ته به جادوګر یې، او که تا وګټله بس بیا دې خبره وانه. د موسی علیه السلام کې کړو چې یقین و چې زما دا شی خو جادو نه دی، وی ډېره ښه ده. بس فرعون اعلان وکړ په ټول مصر او علاقه کې، وی چې څومره جادوګران مشران دي ټول راغونډ کړئ. ټول یې راوستل فرعون ته مخامخ، وی دغسې موسی د امسا نه دغه جوړوي، مار جوړوي. وی موږ هم جوړولی شي، او د مار د امسا نه نه د پلو نه دله جوړولی شو. بس فرعون خو پې شو، بس مقابله کو. بس د جادوګر یو څو مشران یې راوستل، کم ځای به مقابله کو؟ موعدان یوم الزینه، اختر له به دوی یو بار میدان ته وتل، هلته به یې سرکس یو میلې لګولې وې، لکه اوس هم په سرکس میله یو ځای کې لګي که نه، هغې کې به شرابونه هم څکلی کېدل، زناکارۍ به هم پکې کېدی، بادشاه به مو، وزیران به مو، یو میله به وه. وایي بس هغه د میلې ورځ او د میلې ډاګ او میدان، مطلب د موسی علیه السلام دا چې زما دا غلبه دا ټوله دنیا په خپلو سترګو وویني. ښه تیارې وکړه د میاشتو جادوګرو، ښه تیارې یې وکړه، او دې رسول د پارې اوبه ورکړې، د پارې، او چې چاله د نظربندۍ طاقت و امر للمیدان ته. خوا موسی علیه السلام او هارون علیه السلام دي دوه په دوه، بل خوا فرعونیان او د هغه جادوګر دي چې کوم مشر جادوګر و د ټولو هغه وی یا موسی موږ مخکې وغو اما ان تلقي و اما څنګه دی ان نکون نحن الملقین، ته مخکې غورځئ که موږ مخکې وغورځو؟ موسی علیه السلام تاسو مخکې وغورځوئ. فاذا حبالهم وعصيهم يخيل اليهم من سحرهم انها تسعى، دا هغوی رسۍ چوکۍ چې وغورځولې نو هغه منډې والې، خو یخیل الیه دې نه علما معلوموي چې په حقیقت کې هغه له قیدې نه نظربندي غوندې. بعضې علما وایي په دې پاره لګولې وه په یو خاص انداز تکنیک باندې چې پاره ګرمه شي نو هغه حرکت شروع. خیر یو خبره درته وکړم، ما چې څه ولیدل د دې زمانې د خلکو داسې ټکنالوژي دوی سره پرته وه چې هغه ټیک ته چې موجوده زموږ الکترانیک ټکنالوژي به نه وه، بله وه. خو زه درته کومه قصه ستاسو عقل به حیران شي چې دی له الله کم طاقتونه ورکړل، دی څه کړي. اوس هم نظربندۍ که ستاسو خیال یې جادوګران په دې میلو کې وي که نه، لوټه به تشه چې ویړه قیوبوي پکې،
دا جادوګر یو نظربندي غوندي په حقیقت کې پکې وبني تا ته داسې ښکاري لکه دی کې چې څنګه شیشې نه خوري. ما مخکې جادوګر په خوله کې بلف میده کې شیشې ویې خوړې چاړه په خوله منډي که نه منډي نو په حقیقت کې اترا که بالا چاړه دی ور په خوله منډم چې د پلاټۍ شي. دا خواصې مونږ ته ښیي ده چې دا د په خوله منډم نور په خوله یې نه منډي. نو بس وروره قرآن وایي قرآن وجاءوا بسحر عظیم چې الله وی لوی سحر یې را میدان ته کړ. الله وی بندنه الله چې د یو شي ته لوی وی خو لوی به یې که نه ډېر لوی سحر یې میدان کې وغورځاو ډېر لوی سحر. او موسی علیه السلام باندې طبعي او فطري لږ هیبت هم راغی چې خدای دا به څه کېږي. ته خو ټولې رسۍ منډې وی ټولې کونټې منډې وی او دا ټول دنیا لاسونه پړقۍ ټپار خېږي چې موسی علیه السلام او فرعون وګټله جادوګر وګټله. او جادوګرو مخکې فرعون ته ویلي وی که مونږ غالب شو څه به کې پیسې انعام به راکې وی انعام نه ټول به د اسمبلو ممبران کوم د شورا ممبره څوک د سینټ او څوک د قومي اسمبلې څوک د صوبایي اسمبلې من المقامات نږدې خلک به یې تاسو هغوی له ښه ډاډ ورکړه لالچ یې ورکړه چې دا رسۍ او دا منډې ترړې وي دی کې الله پاک موسی علیه السلام ته شی غورځوه که نه امسا وغورځوه خو چې امسا یې څنګه وغورځوله او لوی اجدها ته جوړه شوه او یو خولۍ یو جامې د میدان په یو سر کېښوده او بل یې په دې بل سر کېښوده او لکه د قینچۍ چې راغونډه کړه فاذا هي تلقف ما یأفکون چې سیب دروغ جوړ کړي الواق یې تیر کړل. الواق پیژنې دا مشران پیژني کشران خو د نه وي پښتو بلد دي زړې نه دي بلد. الواق دې ته وایي چې شخوان پې ونه وي او شی یې تیر کړي د فلله داسې ده که او یا شی الواق تیر که الواق دا چې شخوان دې پې ونه وه تلقفو شخوان دې ونه وه او چې هر څوک غونډې تیر کړل او چې څوک شی تیر کړي نو خېټه خو غټېږي که نه غټېږي. مار کې دا صفت دی دا مار خېټه خو څه داسې غټه چاټۍ خېټه نه چې د شي پته پکې نه لګي. مار خو چې شی تیر کړي نو موږ تاسو نه دي کتلې اکثر دا ماران تاسو وګورئ نو لاول هغه شی په دې خېټه کې لقي رالقي غټي ورو ورو ازمیږي نو خېټه کمیږي. نو چې دې کونټې که مار د موسی علیه السلام جوړ شو او د هر څه یې تیر کړل خېټه یې پې ونه لقېد بس جادوګر پوه شو چې دا زمونږ دا خبره جادو دی او د موسی علیه السلام دا خبره جادو نه دی دا د الله د طرف نه معجزه ده. بس ټولو جادوګرو اعلان وکړه آمنا برب موسی و هارون د موسی او د هارون په رب زمونږ ایمان. بس دې کې دویمه کېږي نه موږ ته حق ښکاره شو موږ ولې جادو کوو. او فرعون خو پیش شو چې دا خو په زرګونو جادوګر زما د قوم لاړل مسلمانان شو دا خو نورم کېږي نو دمکې ورکړه فورا فرعون او څه وی موسی علیه السلام ته غږ نه کوي هغه ته خو ټرس هم نشي کولی غږ هم نشي کولی هغه جادوګرو ته وایي ښه مانه بې سلام ایمان راوړه ای دونه هوښیار دی مانه بې سلام که دا شی حق و ما ته به م ویلو په غوږ کې پټ چې شی حق دی نه ما به ویلو چې حق دی نو تاسو مانه بې سلا ایمان راوړه دا تاسو ته جوړ د پټه سکیم هم جوړ کړی و ښه دا ستاسو کې موسی مشر جادوګر دی دا ستاسو مشر چل درته ده خولی دی دا ما ته هم سازش جوړ کړی و چې ته به دا وکړې موږ به دا وکړو بیا به در باندې ایمان راوړو دا خلک به مسلمانان شي زه ستاسو په سازش نه پوهېږم څه دا تاسو مخکې سره یو بل سره سازش جوړ کړی او لاس او خپې به درنه پرې کړم خې لاس او ګس خپه یا ګس لاس او خې خپه درنه پرې کوم او په سولی کوم هم دمکي ورکړه هغې ویل زمړه که ته موږ مړه کړې موږ به خپله خدای له لاړ شو موږ به الله ایمان راوړی دی زه چې زه نه ته څه کولی شې هېڅ هم نه شي کولی بس دقه ځای نه خبره جدا شوه موسی علیه السلام په دې فکر کې و چې اوس په څه طریقه باندې ولې زور نه چلی ورسره یعنی یو علاج یو مارو بس زور نه چلی ولې هلته الله وی زور مه چلوه زما کار دی زه کومه الله وی ته به زور نه چلی چې سبا څوک دا ونه وایي چې دا اسلام جوړ په زور راغلی دی څوک دا ونه وایي چې خدای څوک خپلې مردی ته نه پرېږدي او په زور یې مسلمانوي
او په مار ولا ټک ورکوي نو په زور یې مسلمانوي او څوک دا ونه وایي چې اړه خو یې نو خو دا د مار د ټک د وجې نه مسلمانان شو داسې نه زه ولسر داسې چل کوم بیمار یې دله بېغمه کوم زه یې دله برابروم هم ټول نه بعضې دا سرکرده چې کوم تو هغه سرکشي کړې ده ځه څه چل جوړوه بني اسرائیل وباسه د موسی علیه السلام د خپل قوم ته ووایي وایي څه په طریقه د شپې وځو بېګاله دوی خو موږ نه خبرېږي او موږ د شپې ورسره په کورونو کې یو څوکۍ وله کوو د وینځو څنګه به دوی نه خپې راوباسو که موږ ته راځو خو موږ خو نه پرېږدي وایي موږ کې واده دی کالي ته والی کالي ته والی په دې به یقین راشي نو هر یو کس هغه خپل مالک یې تنی کې ته وي واده دی بېګاله موږ نه راځو ښه دا کالي راکړي واده دی بېګاله نه راځو کالي ته غونډ کړ لاړ او موسی علیه السلام غوندې ځای کې ځو راووتل چې راووتل بحر قلزم دی یو طرف ته بل طرف ته بل دریاب دی یو بحیره ده منځ کې اوچه لار وه اوس هغه اوچه لار نشته اوس پکې نهر سویس جوړ شوی دی برطانیې چې په دې علاقه حکومت هغوی پکې نهر سویس جوړ کړی دی هغه زمانه کې نهر سویس نو نو موسی علیه السلام روغه لاره اوچه خطا کړه او په بحر قلزم ورغی قوم ورته وایي دا دې څوک کړل سمه لار دې پرېښوه په بله ورلې وایي بس ما ته الله وایي تاسې ځه نو چې څنګه الله وایي ځه یا الله قوم خو ټول وایي چې دا لاره غلطه ده ته خو په سمندر دریاب ورله دغه دی د بحر قلزم دا د بحر فارس نه یو چوه راغلې ده خو چوه څه بحر قلزم د سمندر دریاب دی کشتۍ لوی لوی غرونه د غرونو په شان بحري بیړۍ پکې ګرځي یو خوا غر دی لوی غر دی یو طرف ته او بل طرف ته وادي سینا او د تیه میدان دی دی کې راغلی لار دی غله الله ما ته خو ټول قوم وایي څه درته یم ځه او دې کې فرعون خبر شو چې خبر شو فرعون ورپسې د اووه لکو لښکر راوایست 1,00,000 تیر اندازو غشو والا 1,00,000 شاه سوارانو 1,00,000 نیزو والو او سره دغ خلک اوس ټول د سره روان شو اسونه دي او اتیان دي نیزې دي نه پرېږدو چېرته دوی به مونږ نه کم خوا دي ورته وایي قوم ورته وایي او یو خوا په دریاب دې راوغورځولو بل خوا دشمن دې راپسې مونږ درته وایو چې لار دې غلطه ده مونږ سره خو چاکو چاړم نشته بس څه کوو موسی علیه السلام هم فکرمند شو الله ته وایي انا لمدرکون دغه دی الله راغلل راپسې فلما تراءى الفئتان یو بل یې ولیدل قال انا لمدرکون قالوا انا لمدرکون هلاندې شو صاحب الله څه دې وکړه الله سره دا څه وشو مونږ خو را هغه دې مخامخ ښکاري کلا تاسو نشي را لاندې کولی زه در سره یم زه شبه چې در قلزم ته راورسېدل الله اوس څه وکړم وایي په دې کونټۍ دریاب ووهه دریاب په دې کونټۍ باندې او 12 لارې درته جوړوم 12 د قوم دي هر قوم پوه کا چې په یو لار به خپل قوم ځي او چې کونټۍ باندې سنګ دریاب او 12 لارې پکې جوړ شي 12 او الله اعلان وکړ موسی علیه السلام اعلان وکړ 1 نمبر لار د پلان کې قوم 2 د پلان کې 3 د پلان کې 4 د پلان کې شابه جدا کېږي چې دا تقسیم شي چې زر په تیر او په دا دریاب کې په دا ویخ کې ولا فورا الله هوا لګولا او چې کوتا او او به په میانس کې ودرېدې او به خوش بیګې خو ودرېږي نه ودرېدې لکه شیشې غوندې چې یو بل ته ښکاري چې یاره پرې رانشي به دوی روان شو په دریاب کې ځي چې دوی پورې وتل دی کې فرعون راورسېد وی دی فرعون لږ تساهل وکړه چې یاره نه ورځم جبریل علیه السلام په یو اس په سور راغی چې هغه اسپه وه چې دا وار راوړي داسې اسپه باندې وه نو چې هغه د دې اس مخې ته کړه نو د فرعون د اس هغه بوی پرې ولګېده نو چې اس په دې مخکې شو ورپسې شو د اعلان وکړه وي دا زما د هیبت نه دریاب شلېدلی دی زه رب یم خو موسی رانووته ما وشلاو بس ورپسې شو خو چې ورپسې شو د دریاب منځ ته شو او موسی علیه السلام پورې وت وی د کونټۍ دریاب له یوسه چې یو ویړله به دریاب جوخ شو ولکه فوج سره د فرعون خدای په دریاب هلاک واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون
ټول مې تباه کړل او تاسو ورته کتل ځکه چې دشمن د دشمن مخکې هلاکېږي دا سم خوند کوي ټول هلاک شو قصه ختم دغه خدایي وه دغه فرعون الله پاک حکم وکړه دریاب ته وی بارې غورځوه او دغه وخت سره چې ځنکدنو د مرګ فرشتې یې ولیدې چغې مو والې انی آمنت بربی موسی پر رب زما ایمان دی الله وی کلا دغه اوس نه کېږي اوس خو دې دوزخ ولیده د مرګ فرشتې دې ولیدلې اوس ته ایمان کم دی قبلېږي الله وی الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیه بدن دې بچ کومه چې تر قیامته پورې خلکو دپاره د عبرت نمونه شي نو دریاب باره وغورځو قوم ګرځېده چې زمونږ اووه لکه خفاو چې خو تللی دی پته یې ونه لګېده څه شو اووه لکه دي څه شو هغوی خواړو څه پته نه لګي دا په کوم طرف لاړل چې هغوی رالل ګرځېدل د فرعون لاش د دریاب په غاړه پروت و باقي هر څه ختم اوهو او غرق شوي دا پس غرق څه چلو شو د فرعون لاش یې ونیوه راویړه یو ځای ته یې یوړه د دې به خاص صندوقونه اوس الله خو وعده وکړه چې ته به عبرت نمونه وې یو خاص صندوقونه په هغه صندوق کې ښخ کړه او د هغوی به قانون ده چې د ده به کوم سره او سپین او کالي اب یې ورسره ښخول یا ته غله پې پېښ شوي دي چې دی د خنزیر زوی سره خو بلا مال دی او کالي دی او دولت دی هغې د شپې تللی دي قبر نه راستی دی او ټول کالي مالي هر څه یې ته وړی دي هغوی وړی دی قومې بل ځای ښخ کړی دی چې بل ځای ښخ کړی دی هلته پې غله پېښ شوي دي هغې تللی دي هغې بیا راستی دی کالي ته یې دغه کړي دي بیا بل راغلی دی بل هغې بیا راوړی دی او په احرام مصر کې ایښودی دی زمارونو دې ته رعمی سے ثاني وی ما ولید د مصر په عجیبګر کې د چې ورغلم د مصر عجیبګر ته میوزیم ته د هغې سیل مې وکړ دې ملګرو ته مې د فرعون له ورځو خو د ملاقات په نیت نه ګورې د سر موږ څه کوو د زیارت په نیت نه ګورې د سر موږ څه کوو کافر دی مې د پیغور په نیت ورځو په بدر کې چې اویا کافران مردار شو اویا نو نبی علیہ السلام په ساروی باندې زین واچو په کته واچوله په ورځمه نو ورغې صحابه ورپسې نو دی په یو کوی کې د ابوجهل او د هغه د ملګري غورځولي نو پیغمبر علیه السلام د کوی په غاړه ورته ودرېد د څه په نیت ورغې د فرعون د ابوجهل د پیغور په نیت هل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا ای ابوجهله چې خدای سره کوم وعده کړې وه هغه مو ومونته ان قد وجدنا ما وعدنا مونږ سره چې خدای کوم وعده کړې وه خو مونږ سوچه رښتونې ومونته مونږ لفته تاسو ومونته ارمان که ایمان هم راوړی وي څنګه به ښه وه پیغور له ورغلی نو ما دې ملګرو پیغور په نیت ول چې مخامخ ورته ودرېدم ای مې خنزیر زویه ټیزنه بېغیرته دوسه ارمان که تا په موسی علیه السلام ایمان راوړ څه خبره خوار شوی دلته پروت دی لاس لقولی شي خپړه قولی شي صندوق کې پروت دی لاس یې داسې دی دا چې لاسونه داسې نی د دې د مړي طریقه به دا وه چې مړ به شو لاسونه به ورته داسې کېښودل چې مړ به شو دې طریقه وه په هغه طریقه باندې لاسونه پراته دي د ټولو چې څومره پراته دي بلا فرعونیان دي دا دویم نمبر دی سار کې لومبی دی پروت دی په صندوق کې او هغې ورته ټمپریچر برابر کړی دی ګړی ورته پرته ده چې دې وخت کې دونه یخني د دې وجود ته پکار ده چې دا وجود خیر هسې هم نه خرابېږي خو الله او دغه یې تیته وکړي دي چیړې او ټوکړې موکړې یې تیته وکړي دي غاښونه یې هم ښکاري نوکان یې هم ښکاري تک تور وجود یې دی اوس دې وخت کې تک تور اوس خاص شکل یې دی اوږده پوزه او دا ګنده شکل عذاب نه په حالانکه هلته په دغه میوزیم کې د خپل دانچه ما ولیدله د پیتلو ډېره ښشته وه کوم بوتانو د ډېر مزېدار نو دا په هغه صندوق کې پروت دی او په ډېر تک تور او څښه نور هم ورسره دي نورو له خوا هغوی بیا هغه خپل دغه ورکړي دي هغه کیمیکل په هغه کیمیکل یې محفوظ ساتلی دي
دلې موس کیمیکل ورکړي دي فرانس ته وړی کتبه ورسره پرته وه چې کله دې قبر کې ښخه و چې بیا په هغه احراماتو کې خو دغه خپله کتبه ورسره وه نو پته یې لګي چې دا همغه دی او بیا فرانس ته یوړو هغې یې د غوښې ټسټ وکړ نو پکې د بحر قلزم د دریاب د مالګې اثرات و پکې وی او دا همغه غرق شوی والا دی نو داسې پلین پراته دي ټول خلک ځي او ګوري ورته د عبرت دپاره چې قرآن وایي د خلکو د عبرت نمونه مې وګوري نو پته ولګېده که یو سړی ورته ګوري عبرت ته حاصلولی شي نو ما ورته وې چې زه نه تا وې زه لوی رب یم اوس خو دلته پروت یې که نه تا خو د ربوبیت دعوه کړې وه که نه تا خو وې د ډوډۍ زه ورکوم رزق زه ورکوم هغه میوزم کې دی پروت دی زما روڼ او هغه میوزم کې د دنیا څیزونه پراته دي نو زما په خیال که موقع که نه نو بله جمعه به راته انشاءالله د هغې بیان ځکه چې هغه میوزم کې ډېر ناشنا څیزونه دي هغه هم درته بیان کړم او یو ډېر په دنیا کې اووم نمبر اعجوبه احرامات مصر سړی حیران شي خدایا د احرامات چې دا دوی جوړ کړي څنګه دي لوی د تیږو یو لوی بل دغه جوړ کړی دی چې دا تیږې سر ته د کټي عمره او د غوی عمره دا تیږې دا برج سره څنګه رسولې دي او بیا دننه پکې لارې دي دې کې به دوی خپل مړي پرېښودل او ښخول به پکې مړي به پکې پراته وو زه پکې ورکوشم زما ما انیس احمد او را سره یو بل ملګری و د هغه ځای فهیم صاحب هم را سره او ریزار شاه را سره و زما ماما زوی هم را سره و مونږ پکې دننه ورلو هغه د هغوی هغه د لاشونو د کېښودو هغه ځای نه مو کتل ډېر لاندې جوور هغې کې چې شی کېدی اوس دې م که پکې سیو کېښود دوی وایي نو دا به په کلونو پروت یې خو څښا کېږي به نه داسې عجیبه شیدونه جوړ کړي نو هغه د هغې هغه د مصر چې ما کوم تاریخي ځایونه کتلي دي هغه به درته انشاءالله العزیز آینده جمعه بیان کړم ورونو لویه د دې ټولو خبرو خلاصه څه ده چې الله همیشه د حق ملګرتیا کړې ده د پیغمبر ملګرتیا کړې ده او که چا باطل سر اوچت کړی دی نو الله پاک ټک ورکړی دی او ذلیل کړی دی فرعون هغه طاقت چې د دنیا لوی طاقت و په هغه زمانه کې خلکو به په عزت نظر کتل د قدر په نظر به ورته خلکو کتل او خدای به یې ورته دم دعوه کړې وه لیکن تر ننه پورې نمونه عبرت پروت دی کبر باندې الله ډېر خفه کېږي د خدای چې څوک مقابله کوي او سرکشي کوي ټیک ده دنیا کې لږ وخت خو به دې دا کبر تیر شي خو خدای به بیا دې ذلیله کړي کبر به نه کوو لویي به نه کوو موږ به ځان ته عاجزه وایو چې الله پاک زما څټوکې دا د رب العالمین په لاس کې دی کله چې غواړي نو ما بیمارولی شي کله چې غواړي ما وجلی شي کله چې غواړي زمانه جبه اغیستی شي زمانه غوږ اغیستی شي زمانه سترګه اغیستی شي زمانه دا وجود اغیستی شي قسم دی چې ما هغه میوزیم کې هغه بلاګانو ته وکتل تاسو ته اوس وخت ډېر زیات کم دی نو بلې جمعې له مې ځکه وساته چې زه تاسو ته ووایم چې دوی په کومه طریقه دوی له خدای کم طاقت ورکړ دوی له خدای کم طاقتونه ورکړي دوی کم بلډینګان جوړ کړي دي اوهو او دوی چې په هغه میوزیم کې د دوی د زمانې کمې نښې پرتې دي یاره زه وایم موږ خو په سترګو ولیدل تاسو به هم نه منئ چې دا ملاس ته وایي لیکن د الله په مقابله کې قسم په خدای د خدای طاقت خو ډېر لوی دی د الله د یو ماشي مقابله هم څوک نشي کولی د الله د یو مچ مقابله هم څوک نشي کولی د الله د طاقت مقابله څوک نشي کولی او الله ښایي چې هغه موسی علیه السلام چې ماشوم په دوی کې لوی شوی بې سر اوس بې سامان هغه سره ما مدد وکړه هغه فرعون چې ځان ته به خدای وي ما نه دې چا خلاص کړی وي که اون مې په دریاب له وکړل تر ننه پورې پته نه لګي د هغه ملګرو الله دې موږ د سرکشۍ نه د لویۍ نه او د تکبر نه په امن و امان کې وساتي خو دې علماء باندې تکلیفونه هم ډېر تېر شوي ځکه دغه عالم چې کوم صاحب د مقصود دی امام سرخسی د به شاګردانو ته دا کتاب خاو د به املا به شاګردانو به لیکه بادشاه راواخېسته او کوی کې غورځو هغه پخواني د افغانستان د کویان او د شالو تاسو بنې لیدلې ډېر جوري ډېر جوور کویان وي او شل کویان وي نو بادشاه راواخېسته او ملا صاحب تا داسې ځای کې قیدومه چې پته به درته ولګي نو کوی کې غورځو او شاګردانو ته وی ځای ورځئ
پولیس یې مقرر کړه چې راویې نه باسي دی به هم په دا کوي کې وي په دا کوي کې به مري دا کوي به یې قبري او که تاسو ډوډۍ موډۍ ورکوئ کوي ته ورغورځوئ دا څومره سخت ظلم څومره زیاتې زه بیا دلته حیران شم تېره جمعه هم تاسو ته ما ویلي چې خلک وایي د علماو څه کړي دي قسم دی چې په کم تکلیف سره علم او دین دی علماو مونږ ته رسولی دی په دغه تکلیف ډاکټري مونږ ته نه ده رارسېدلی په دغه تکلیف انجینرینګ سیسټم مونږ ته نه دی رسېدلی په دغه تکلیف د دنیا د علوم مونږ ته نه دي رارسېدلی په دغه تکلیف د جیداد او د ځمکې مونږ ته نه دي رارسېدلی په کم تکلیف چې علم مونږ ته رسېدلی دی دین مونږ ته رسېدلی دی نو دا غریب یې په کوي کې واچو نو شاګردانو به ورته د بره نه ډوډۍ ورغورځول د بره نه به یې ورته اوبه ورغورځولې او ده به څه کول کوي کې ناست و شاګردانو ته یې وی د کوي په غاړه کښېنئ دې ځای نه سبق به درته وایم هغه وخت کې غریب سبق نه دی پرېښی زموږ علماو قسم دی په جیلونو کې درسونه کړي دي شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه د مالټې په جیل کې شاګردانو ته درسونه کړي جیل کې هم نه دی پرېښی درس به یې کو درس قرآن به یې کو درس حدیث به یې کو دې کوي کې پروت دی درس کوي نو شاګردان د کوي په غاړه به ورته ناستو او دې د کوي نه ورته چغې وایي او درسونه ورته کوي او دا تاریخي خبره ده واقعي خبره ده حقیقي خبره ده د مبسوط د سرخسي اخیري جلد وګورئ تاسو چې کوم عالمان او طالبان بالکل اخیري جلد اخیري کرخه بالکل اخیري کرخه هغې لیکلي دي هذا ما املاه السرخسي وهو مسجون في البئر دا اخیری زما املا ده اخیری زما درس دی د سرخسی اخیری درس دی او دی وخت سرخسی د کوي په جیل کې قید دی کتاب کې لیکلی دی شاګردانو ته یې ولیکې پکې ده چې دا زما اخیری درس دی دا زما اخیری املا ده اخیری تقریر مې دی او دی وخت کې سرخسی په جیل کې پروت دی حکم جیل کوي کې بند پروت دی دا علما دلته تېر شوي دي صاحب د هدایې علامه مرغناني دغلته تېر شوی دی او دارنګې لوی لوی د بلاغت علامه تفتزاني سید سند او دارنګې امام بخاري امام ترمذي په بخارا کې یو مدرسه یو مقبره مې ولیدله یو مقبرې ته چې بوتلم چې راشه دا مقبره وګوره هغه مقبرې ته لاړم مې وکتل نو ما ته یې ویل چې دې مقبره کې 300 هغه علماء او فقها محدثین خلق دي چې د چا د نوم په اول کې محمد راځي چې د چا د نوم په اول کې محمد نه راځي هغه به دې کې نه خښېږي او که د چا په نوم کې محمد خو عالم نه بیا به هم نه خښېږي او که د چا په نوم کې محمد خو چې د دې پایي مولا نه بیا به هم نه خښېږي د کوټې مولا به نه خښېږي نو صاحب د هدایې علامه مرغیرانی زمونږ د هدایې لیکلې ده زمونږ د وړې دورې په کال باندې خلک وایي څومره لوی عالم دی اوهو هدایه غوندې کتاب چې لیکي نو د ده د علم پته به تاسو ته د هغې نه وایي چې هدایه د علم د امیانو ته پته نه لګي نوم به یې اورېدلي تاسو خو د طالبانو مریانو ته پته لګي چې هدایه څومره لوی کتاب دی او دا هدایه په 14 کاله کې لیکلې ده او 14 کاله روجه وه بزرګي دې ته وایي 14 کاله کې هدایه لیکلې ده او 14 کاله روجه وه او دا هم واوره چې 14 کاله روجه ده خو د دې روجې دی نه ښځه خبر ده نه دې بچي خبر دی نو ته به پېشمنې او غرمه ډوډۍ او دې سره به سر کړو نو غرمه به ښځې ورته ډوډۍ پخه کړه هغې خو به وایي چې روجې نشته که نه نو دې به ناستو خپله مکتبه کې نو ښځې به ور وټکاو ده به ور لرې کړه څه دې ډوډۍ ده وایي کېږه دلته کې به یې ښوده ور به یې بند ښځه به لاړه نو شاګرد ته طالب تواضع کوي راشه دا ډوډۍ وخوره نو طالب به ډوډۍ خوړه نو طالب به لاړ ور به یې بند کړ نو ښځې ته به یې ور وټکاوه چې دا لوښي یوسه نو ښځې به دا ګمان وکړه چې دا دو خوړه شاګرد به دا ګمان وکړي چې دا د ده نه پاتې ده ما له را کړې ده نه ښځه خبر نه بچي خبر نه شاګرد خبر 16 سال روجه او په 14 کالو کې هدایه لیکلې ده دا لوی عالم چې وفات شو نو یې په دې مقبره کې ښخ و د زمانې علما وایي نه ټیک ته چې سړی د لوی پایې ملا دی سړی ډېر لوی عالم دی لوی بزرګ دی خو د ده د نوم په سر کې محمد نشته دا پکې نه شو خبرول نو صاحب د هدایې بیا بل ځای خبر د بخارا کې دغه مقبره کې 300 قبرونه 300 علما واړه ما غوندې مولیان نه د هدایي مولا د پایې مولیان د امام بخاري د پایې مولیان د امام ترمذي د پایې مولیان د امام سرخسی د پایې مولیان داسې علما پکې ښخ دي 300 او هغه چې په سر کې محمد راځي
لیکن زه چې ورغلم مقبرې ته داسې مې کتل مې هغه مقبره کم نو جاته پکې ولاړې مې قبرونه څه شو نو یو قبر پکې و باقي ټول په بولډیزر مسمار صرف یو قبر باقي یو پکې نشته دا مقبره په دغه کې هم شته داسې مقبره د افغانستان د قندهار طرف ته هلمند طرف ته هم داسې مقبره شته چې هغې کې محمد نوم والا علما کرام دفن دي صرف یو قبر هغې باندې م لیکل نو هغه هم علماو ته او چاته پته نه لګېده چې دا د چا قبر دی دا معلومات ونه شو او هغه یو کم 300 علما نشته ولې کله چې روس راغی په دې علاقې حمله وکړه او دې فتح کړه په دې بولډیزرو ګرځېدل مسمار دا یو یې ولې پرېښود مونږ ته پته نشته دا یو ولې پرېښود دا علاقه ماوراء النهر دا علاقه دا د علماو مرکز او په بخارا ته چې بیا لاړم بخارا مې وکته کوم چې د امام بخاري د پیدایش ځای دی او کوم کې چې د امام بخاري هغه کور هم شته چې کوم کې دی پیدا شوی دی نو مونږ چې کوم هوټل کې دی راو نو مونږ له هغه ملګري ډېر مزېدار دی کې هوټل اخیستی چې کوم د مدرسو جال دی هلته شپه مو تېره کړه په هغه هوټل کې سهار مو ناشته وکړه ملګري راپسې رالل وي راځئ نو راووتو نو ما یې لکه زه نه بازار ته مې مه بوځئ بازارونه نه ګورم چمنو ته باغونو ته مې مه بوځئ نه ګورم ما ته قدیمي زاړه ځایونه وښایئ چې کوم زاړه ځایونه دی راته وښایئ نو دا مخامخ چې ته راووتې دا زاړه ځایونه دي که نو راووتم نو غټ جومات مې ولید قسم په الله زمونږ د تورنزو د عیدګاه په 4 عمره غټ جومات انشاءالله زه به پکې لږ یو بوټی په کچکلی مې نه دی خپل غالب ګمان به وویم چې حانس نه شم ګناهګار نه شم یعنې کم از کم دا جومات زما په اندازه دا جومات چې کم از کم بنو نو په 60 جربو کې یا څه په 15 جربو کې دا جومات دومره غټ جومات او د دې جومات نه کیر چاپېره غټ دیوال ته او د خښتو د زړې زمانې خښتې دي او د جومات په خوا کې یو زبردست مناره ده غټه مناره او هغه مناره هم د هغې داسې ده لکه زمونږ د خښتو په بټۍ کې چې د خښتو دا بمبو وي د خښتو نه چې کوم جوړ شوي بمبو وي دقه د منارې شکلونه یې دقسې دي د خښتو د بمبو خو نه د خښتو دا بمبو راکوټې وي هغه غټه مناره ده هغه دومره غټه مناره ده لکه زمونږ یو دوکان چې یو ځای کې څومره ګیر چاپېره د ځمکې نه شروع شوې ده او تلې ده خدای خبر چې څو فوټه دا مناره ده اوچته مناره ده ډېره اوچته په بخارا کې د هر ځای نه دا مناره ښکاري او دقسې بمبو دي خدای چې څومره زره ده او که څومره لکه خښته روپۍ لګېدلي او چې دا مناره به یې جوړوله چې دا کمو ګلکارانو جوړه کړې ده چې دا سر ته ختلې څنګه دي او دی په کومه اندازه دې زمانه کې خو اسباب او آلات شته هغه زمانه کې دا 600 سال مخکنی جوړه شوې ده د نن 600 کاله مخکې دا جومات جوړ شوی دی او 600 کاله مخکې د نن دا مناره جوړه شوې ده نو هلته نه بیا جومات ته وردننه شوم چې جومات ته دننه شوم جومات مې وکته نو ګیر چاپېره برنډې دي ګیر چاپېره مکمل برنډې دي او چې ورننوځې نو برنډه هم د ښي طرف ته هم کوټه ده ګس طرف ته هم کوټه ده ډېر شاندارې برنډې دي د خښتو خو ډیزاین ډېر مزېدار چې ته یې قابل د هغه زمانې انجینیر ډیزاین کړې ده چې ته ارکیټیک او نقشې والو بهترین طریقې سره ډیزایننګ کړی دی چې مخکې قبلې ته لاړو محراب ته ورسېدو نو محراب نه یو طرف ته کمره ده کوټه ده د برنډې په سر کې بل طرف ته کمرې یعنې څو کمرې هم پکې شته برنډې هم دي او کمرې هم پکې شته محراب له ورسېدو په محراب کې موږ سره د سپلو ګرځېدو نه پکې پړ شته نه پکې قالین شته نه پکې جانماز شته هېڅ نشته او یوازې زه نه انګریزان سړي او ښځې هم پکې ګرځي او روسیان سړي او ښځې هم پکې ګرځي او ټول والا چې کم سیر و تفریح له خلک راغلی دی جومات کې اوپن کلاو ګرځي او چا سر ویډیو کیمرې دی هغه په هغې تصویرونه وباسي ولې ناشنا جومات دی قیمتي جومات دی هغه جومات دی چې هغه د یو دغه سره تعلق لري څه ورته وایي دا خلک چې دا زاړه ځایونه ګوري هغې سره تعلق لري آثار قدیمه نو ښځې هم ګرځي جنکۍ هم ګرځي سړي هم ګرځي مسلمانان هم ګرځي کافر هم ګرځي څوک په موبایلو تصویرونه وباسي څوک ویډیوګانې جوړوي انګریزان لګیا دي په کیمرو باسي چا سره ترجمان دی ولې هغه خلک په اردو نه پوهېږي هغه خلک په عربۍ نه پوهېږي هغه خلک په انګریزۍ هم پوره نه پوهېږي ایکا دوکا که یو کس د انګلیش ورځي به یعنې خلکو له انګلیش هم نه ورځي دغه خلک یا په روسۍ پوهېږي یا په ازبکۍ پوهېږي ازبکي خپله ژبه ده او روسي پې د روس مسلط شوې ژبه ده په دغه دوه ژبو پوهېږي باقي ډېرو خلکو له پکې روسي هم نه ورځي ازبکي ورځي نو په ژبه کې لږ مشکلات دي دا ټول خلک ګرځي تصویرونه محراب ته لاړم او مې کړ
محراب سره خوا کې مې وکتل لاندې فرشونه دي او خلک پرې د خپو سره ګرځي یو کوټه وه ښي طرف ته د محراب هغې ته شیشې لګېدلې وې چې مې وکتل هلکه مې دې کې خو جومات شته نو هغې ته م بیا سپلی وویستې ورلو زمونږ د دې جومات په نیمه ځای راګیر کړی زمونږ د دې جومات د دې کوټې په نیمه ځای د دې کوټې په نیمه ځای دی راګیر کړی و شیشې ورته لګولې وې دی مانځله جوړ کړی دی هغې کې خلک منځ کوي نو چې ور ننوتم نو ما ملګرو ته راشئ اندازه ولګوئ مې دې نه معلومېږي چې خلک کم راځي وی ولې مې مصله او جانماز سر کې نه دی پروت لاندې وروسته پروت دی لکه دا جانماز چې راوالې او هغه ستنو په منځ کې یې واچوې ګوره چې خلک ډېري نو جانماز مخکې پروت دي او چې کوم جومات کې خلک کم راځي نو جانماز په خپل ځای نه پروت کوم ځای پروت دی وروستو نو جانماز وروسته پروت یو دوو صفو ته مې معلومېږي دا چې دلته کې خلک مونځ له راځي خو ډېر کم یو خوا بل خوا ګورو چې درس پکې شته که نه نو ما ته ملګري وایي ما ماماز یو دیدار شاهجي صاحب ما ته وی راشه وی دا د درس پکې کېږي خوشحاله شم چې ورغلمه نو زنانه وې خو بوډیګانې زنانه ټولې بوډیګانې ابھی مونږ ته کتل چې دا ملیان څه کوي او د هغې خواهش هم و چې دې راشي زمونږ دا درس واوري خو مونږ حیا کوله ور نه رلو نو دوه استادانې وې ورته او هغه وشمېرلې څلېرویشت زنانه وې څلېرویشت زنانه دي او دوه ورته استادانې زنانه ناستې دي هغې ورته درس کوي خو دوی نه مخونه پټوي نه سر پټوي خو چې دا قرآن درس و نو صرف سرونه یې پټ کړي نو ستر نه کوي نو ما ورته غوږ کېښود چې دوی څه سبق وایي نو الف زبر او با زبر بی دغه درس دا لومبی قاعده چې ورته تاسو وایئ بغدادی پټی چې تاسو ته وایئ دغه بغدادی پټی او قاعده دی زده کول او دی ورته ښول نو ما وی الله دې ځای کې به یو وخت کې امام څوک و د کمې زمانې فقیه محدث مفسر عالم به دلته امام و او چې الله دې سپونو کې به څومره لویو لویو علماو منځونه کړي امامتۍ به کړي بانګونه به کړي نن پکې پیرنګیان ګرځي او تصویرونه پکې وباسي دغه څو بوډیګانې ناستې قرآن زده کوي خو صرف الف زبر او با زبر با جومات خالي پروت دا هغه جومات چې زه درته اوس د دې جومات متعلق به وویم چې دا د ټولې بخارا د زړه جومات و هغه زمانه کې اوس نه ځکه د دې نه ګیر چاپېره د مدرسو یو جال پروت دی د دې جومات نه ګیر چاپېره د مدرسو یو ډېر لوی جال دی عظیم الشان جال د مدرسو نو چې ومې کتل نو مخامخ بالکل دا د لارې نه یو طرف ته دی دا جومات او د لارې نه بل طرف ته اپوزیټ سایډ بالکل مخامخ دروازې ته مدرسه ده مدرسې ته ورلو وردن نه شو چې مدرسې ته څنګه وردن نه شو یو څو هلکان د مدرسې نه راووتل ما دې تپوس وکړ مې دلته راشئ سبق وایې هغې له لږه لږه عربي ورتله یو کوم ځای سبق وایې دې مدرسه کې وایي نو ما ورته وی چې څومره هلکان دی مدرسه کې یې نو هغه وی یو 130 که 15 تقریبا څو درجې سبق پکې وایې 4 درجې بس 4 کاله دلته سبق دی دې کې بچې څه زده کوې دې کې اسلامي علوم هم زده کوو انګریزي هم پکې زده کوو خپله ژبه هم پکې زده کوو او نور څه د دنیا علوم هم زده کوو ما وی افسوس چې 4 کاله کې ته انګریزي هم زده کوې په 4 کاله کې ته دیني علمونه هم زده کوې په 4 کاله کې ته عربي هم زده کوې په 4 کاله کې ته خپل تاریخ او جغرافیه او هسټري هم زده کوې دا به څه تعلیم یې په هغه ته مې غږ ونه کړ ځکه عربي هم غریب له سمه نه ورتله مې بس دقه 4 کاله وی دا 4 کاله مې بچې دا مخامخ څه شی دی وی دا مدرسه ده مې دې کې طالبان شته نو ویې خندل وی نه دا مغلقه بنده ده جلنده ده دا ولې جلنده ده وی به جلنده ده نو ما چا جلنده کړې ده حکومت پکې څوک پرېږدي ده نه وي څوک پکې سبق نشته څوک پکې سبق ووایي جلنده پرته ده او مدرسې داسې مدرسې نه دي لکه زمونږ د مدرسو په شانتې غټې غټې مدرسې خو مضبوطه مدرسه لکه زمونږ دارالعلوم نعمانیه کې 3 یو ځای کې دارالعلوم اسلامیه کې 2 او 3 یو ځای کې داسې غټې مدرسې او په مدرسو کې ښه زبردست ما مدرسې هم دننه وکتې بره پې ګمبدونه دي د هغې د مدرسې دا خصوصیت دی چې په مدرسې به هم ګمبد وي او د مدرسې په دروازو د پاسه هم ګمبدونه دي او د مدرسې دا خصوصیت دی چې مدرسه کې دننه کمرې دي هره مدرسه کې دننه کمرې دي هغه درسګاهونه دي طالبان پکې درس کوي او د درسګاهونو مخکې برنډې دي او زبردست لرګې پکې لګېدلې دي او په مدرسو کې دننه جومات نشته نو زه پوه شوم چې دا خلک د دې مدرسو نه به منزله دې جومات ته راتلل ځکه مدرسو کې دننه جومات نشته نو یوه مدرسه ده جلنده ده صاحب بله مدرسه کولو ده نو چې ورننوتو نو د مدرسې په خوله کې یو سړی ناست و چې مې وکتل مخامخ مې دا څه شي دي دا قبرونه دي
دا چا قبرونه دي؟ نو څه علما یا تل نیکان یا که د هغوی قبرونه دي. بهر کې هغې نه چې راووتو چې په لاره مخکې لاړو هلته بله مدرسه ده. نو چې ښي طرف ته لار کې تاو شو هلته بله مدرسه ده. نو چې ګس طرف ته مې وکتل نو بله مدرسه ده. نو ځم په دې لاره نو یو خوا مدرسه بل خوا مدرسه، چې یو ختمیږي بله مدرسه، چې بله ختمیږي بله مدرسه دیني اسلامي. نو چې لار کې تاویږم نو مخامخ مدرسه، نو ښي طرف ته مدرسه، نو چې بل خوا تاویږم هلته مدرسه، نو چې دې خوا تاویږم مدرسه. نو ما 1.5 کیلومیټر 2 کیلومیټره په دې لارو کې غټو لارو کې غټې لارې، زمونږ د دې لارو نه غټې لارې دي، زمونږ د تورنځو د دې لارو نه غټې لارې دي چې ښه 2 ګاډي پکې برخ پاس کېدی شي. دې لارو کې چې لاړو ومو کتل نو یو لارې نه یو خوا مدرسه بل خوا مخامخ مدرسه، شاته دا 1.5 کیلومیټر 2 کیلومیټره مزل ما وکړ خو مدرسې ختمې نه شوې. دونه مدرسې، خو دا ټولې مدرسې جرنده پرتې دي، بعضې جرنده دي او بعضو ته چې ورغلمه نو بې اختیاره مې سترګو نه اوښکو دارې ووالې، بې اختیاره مې سترګو نه اوښکو دارې ووالې. یوې مدرسې ته وردننه شوم، بلې ته بلې ته نو څه جرنده پرتې دي او چې کومې کولو دي نو هغې کې زنانه او جینکۍ سامانونه خرڅوي. او کم سامان خرڅوي؟ هینډي کرافټس، دا زاړه د لاسو جوړ شوی سامان، هغه سامان چې لاسو جوړ شوي، کم پیالې لوښي د لاسو جوړ شوي نقش و نگار والا، کمې کپړې په لاس جوړېږي نقش و نگار والا، کمو کپړو باندې لګیا دي جینکۍ ناستې بوټي کول، کونډۍ تیلې ورسره په هغې بوټي کول، اذان له جوړېدل او په هغې کې دا چوغې او کوټونه او واسکټونه او ټوپۍ او سپلې، یعنې څه ورته وایي دا د لاس جوړ شوي قدیمي څیزونه د 400 300 200 کالو زاړه او د لاس جوړ شوي نوي څیزونه. که ستاسو ښایي د انګریزان دا شی ډېر او ټول انګریزان لګیا دي پکې سوداګانې کوي. یو او سودا خرڅوي څوک؟ ښځې جینکۍ، د پخې ښځې او څه نیمچه او څه جینکۍ، دا لګیا دي سوداګانې پکې خرڅوي. په دغه دوکانونو کې ما وی دې دوکان کې دا اوس دوکان دی او دې دوکان کې دا درسګاه د دې دوکان جوړ دی، نن پکې دا جینۍ لګیا د سودا خرڅوي. انګریزان سودا اخلي. په دې وخت کې به دې ځای کې به یو ځل د امام بخاري غوندې شخصیاتو د پیغمبر د حدیثو سودا خرڅوله او علماو به د رسول الله مبارک د حدیثو د فقه سودا کوله. دلته به د قرآن سودا خرڅېده او اغشتلې کېده به، د حدیثو سودا به خرڅېده او اغشتلې کېده به، د فقه د مسایلو سودا به خرڅېدله او اغشتېدله. دلته به علما ناستو، نن دلته جینکۍ ناستې دي او سوداګانې خرڅوي. انګریزان ګرځي هغه سوداګانې او بې ادبي دې معافي، د جینکو د ښځو سرونه سرتوب، مخ سر ښکاره، سټ ښکاره، مری ښکاره او کوټ او پینټ، شرټ او پینټ، بنین او پینټ. او خلکو وی هغه ملګري به بار بار راته وی شیخ صاحب خدای سره ښه شه چې دې روزو کې راغلي چې وړي کې نه راغلي. مې ولې؟ وی وړي کې به دا خلک په بله جامه کې لیدل، دا خو جمع دی نو دا هغه جامه نه غوندې یخني یې کېږي، یعنې په اوړي کې دی په نیکر کې ګرځي. ما نیکر وی خفه کېږی ما په اوړي کې دی صرف دومره یو پرتوب په دی یو جانګي چولی چې صرف عورت یې پې پټي بس یو 4 ګیټې ټوکړه. او په اوړي کې دې جینکو چا بنینونه چولي او چا بنین هم نه اچولی، صرف دا سینې د پټوالي دپاره مخصوصه ټوکړی چولې، خېټه نوم، شا بربنډه، اولی بربند، لاسونه بربند او د پتون سره لاندې خپې بربندې. دا جینکۍ دا سوداګانې دلته خرڅوي. ښکلې جینکۍ هم دي، حسن پکې ښه ده، برداشت ډېر دی. بوډاګانې هم په دغه شرم شرمېدلې، ځوانان هم په دغه شرم شرمېدلې، جینکۍ هم په دغه شرم شرمېدلې او هلکان راځي او په دې کې سوداګانې کوي. الله مې نن پکې بربنډې جینکۍ لګیا دي سودا خرڅوي. یو وخت کې به دلته علما وایي چې خدای مو بخا، رسول الله مبارک فرمایي چې ګورې بربنډتوب ګناه ده او حرام دی، سر پټول واجب دی او فرض دی، او چې چا سر ښکاره کړه د رحمت فرشتې به نه راځي. کومې جینۍ سر ښکاره کړه؟ دلته به دا آیت بیانېده چې قرن فی بیوتکن، جینک زنانو ته وایي چې کور کې کښېنئ، ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولی، جاهلیت پخواني غوندې زینت سره بار مه روزئ. دا به بیانېدل، قرآن به درس کېده. نن هغه درسګاهونو نه دوکانونه جوړ دي، هغه
مدرسو کې چې به قرآن دور کېده د حفظ دور به کېده او قرآن به لوستل کېده نن هغې کې انګریزانې ګرځي او سوداګانې کوي او کومه نمونه ښځې او جنکۍ او ډېر افسوس په بل څیز راغی ډېر افسوس ډېر خفګان زړه ته په بل څیز پرېوته ډېر خفګان چې په بعضې درسګاهونو نه هغه دوکانونه جوړ شوي وو چې په هغې کې شراب خرڅېدل کله کلم کله په شرابو هېڅ پابندي نه حکومت ته طرف نه دا پابندي ده چې 15 یا 18 سال نه کم انسان به شراب نه څښي د حکومت پابندي ده 15 18 سال نه کم انسان به شراب نه څښي خو چې په بازار کې دې ورته کلاه وکړل نو دلته به نه څښي کور ته وړي څښي به که بازار کې خرڅولو باندې که هلک هم اخلي جینۍ هم اخلي کشر اخلي مشر پابندي نشته او په کرسو ناست مې ولیدل چې شرابونه څښل او ما خو نه پېژندل او ملګري راته وې وایي شیخ صاحب دا مخامخ بوتل چې دا جینۍ څښي خبرې د څو پیسو دی مې نه وایي ستاسو پاکستان کې د دې قیمت 25,000 روپۍ دی 15 زره ما ته وایي دا بله چې څښي خبرې وته د هلک سره چې بوتل په لاس کې دی مې نه په پاکستان کې هغه ضربونه ورکړل د دې قیمت 15,000 روپۍ دی او دغه اخوا چې هغه مالدار غوندې ښکاري ګڼ کسان ناست په میزونو کې ورته کلچې او شیان پراته دي فروټونه او د شرابو بوتل دې نه خبرې مې نه وایي د دې یو بوتل قیمت په پاکستان کې 50,000 روپۍ دی دا د بار باندې انګریزان راځي شرابونه څښي ما وی افسوس افسوس چې دلته به د دې آیت تلاوت یو وخت کې کېده یا دې آیت تلاوت به یو وخت کې کېده د کوم آیت انما الخمر والمیسر رجس من عمل الشیطان جواری او شراب ګنده شی دی الله وی دا شیطانی عمل دی پچ دی نه ګورې ځان وساتئ نن هغه مدرسو کې شرابونه څکلي کېږي مسلمان مل 88% خلک مسلمانان دي 88% خلک مسلمان دي دا نه چې د کافرو ملک دی مو بادشاہ مسلمان وزیران مسلمانان مشیران مسلمانان ارکان پارلیمنٹ مسلمانان ماوی افسوس افسوس چې دلته به د دې آیت تلاوت یو وخت کې کېده یا دې آیت تلاوت به یو وخت کې کېده د کوم آیت انما الخمر والمیسر رجس من عمل الشیطان جواری او شراب ګنده شی دی الله وی دا شیطانی عمل دی پچ دی نه ګورې ځان وساتئ نن هغه مدرسو کې شرابونه څکلي کېږي مسلمان مل 88% خلک مسلمانان دي 88% خلک مسلمانان دا نه چې کافر ملک دی مو بادشاہ مسلمان وزیران مسلمانان مشیران مسلمانان ارکان پارلیمنٹ مسلمانان ټول مسلمانان جماعتونو کې امامان مسلمانان لیکن په شرابو پابندي نشته دغه مدرسو کې شرابونه بله مدرسه بنده بلکې بیا سودا خرڅېږي بله بیا بنده بله کې سودا خرڅېږي لارو کوڅو کې هم سودا خرڅېږي او د دې مدرسو په